داسی نسخه چې تاسو ټول استعمالوي خو تاسو ترې هیڅ فایده نه اوچتوي. سلام ملګرو، په آنلاین معلومات افیشل چینل کې درته هرکلی وایم. امید لرم چې ټول به روغ جوړ وي او د صحت جامې به مو پتن وي. دوستانو، نن چې درته زه کومه نسخه ښیم په دې ویډیو کې، نو دا هر سړی استعمالوي او دا ډیره ارزانه هم ده. خو دا نسخه هغوی لا فایده نه ورکوي، بلکې نقصان ورکوي. نقصان ځکه ورکوي چې هغوی دا نسخه داسې دا چې هغه په صحیح طریقې سره نه استعمالوي، نو هغوی له د فائدې په ځای نقصان ورکوي او فایده نه ورکوي. نو دوستانو، د دې نسخې ښودلو نه اول خو زه د هغه ملګرو نه هیله لرم، کوم ملګري چې زمونږ دا ویډیو ګوري او هغوی زمونږ دا چینل سبسکرایب کړی نه وي، نو زما هغوی ته په دې ویډیو کې دا یو درخواست دی چې هغوی دې زمونږ دا چینل زر تر زره سبسکرایب کړي او ورسره دې په خوا کې د ګینټۍ په نشان باندې هم کلیک وکړي، تر څو زمونږ دغه شان جنسي نسخې او معلوماتي ویډیوګانې تاسو ته او هغوی ته د ټولو نه اول ور ورسي او هغوی د دې نه څه فایده واخلي او د دې نه څه خپل مقصد پوره کړي. نو دوستانو، نن چې زه تاسو ته کومه نسخه ښیمه، نو دا په فروټو کې ده. فروټو کې راځي، یعنې دا فروټ دی چې هغه دا کیله. کیله یو دارنګي فروټ دی چې دا هر څوک استعمالوي، خو هغوی د دې د استعمال نه فایده نه اوچتوي، بلکې هغوی ته د دې خوړلو الټا نقصان ملاویږي. دوستانو، تاسو چې کیله کله هم استعمالوئ، نو کیله په نهره باندې بالکل مه استعمالوئ، ځکه چې دا په زړه باندې بوج راولي او دا تاسو له نقصان هم درکولی شي. یعنې ستاسو زړه به بند وي، ستاسو معده به ډېره زیاته سخته شي، ستاسو په سر به ورسره هم درد وي او همدغه رنګ نورې ډېرې مسلې. کیله دارنګې یو فروټ دی چې دا په ازمیدو کې د نورو فروټو په نسبت باندې زیات ټایم اخلي، په ډېر وخت کې هغه ازمیږي د نورو سیزونو په نسبت. کیله چې کله لږه شان سړی استعمال کړي، نو دا قبض ختموي، خو چې کله کیله ډیره استعمال شي، نو دا بیا الټا قبض ختموي نه، بلکې قبض پیدا کوي. د کیلې ډیر استعمال سره ستاسو قبض هم کیدای شي. کیله چې کله هم تاسو استعمالوئ، نو دا په مړه باندې استعمالوئ، او کوشش کوئ چې تاسو د کیلو جوس استعمالوئ، نو دا به تاسو لا ډیره زیاته فایده درکوي. کیله داسې سیز دی چې دا هغه د انسان جنسي خواهش زیاتوي، چې د کم انسان ذکر کمزوری وي او د هغه ذکر مکمل نه پاسي، نو هغه دې د کیلې جوس استعمال کړي، نو د هغې په استعمال سره به د ده په ذکر کې ښه مکمل قوي والی راشي او د ده منی به ورسره هم ټینګه شي، او د ښځې سره د کوروالي په وخت کې به دې د کوروالي نه ډېر خوند اخلي، ځکه چې ذکر څومره مضبوط وي، قوي وي، نو دومره ښځې لا هم خوند ورکوي او دومره سړي لا هم خوند ورکوي. نو تاسو که چیرې خپل ذکر مضبوطول غواړئ، د کوروالي نه خوند اخیستل غواړئ، نو تاسو بیا د کیلې استعمال وکړئ، خو لږ استعمال وکړئ. د کیلې استعمال په داسې طریقه وکړئ چې تاسو د هغې نه جوس اوباسئ او جوس کوئ، او یا کیله استعمالوئ خو لږه ډېره نه، نو د دې سره به ستاسو جنسي خواهش هم زیات شي، ستاسو منی به ورسره هم ټینګه شي، او تاسو به هم د کوروالي نه خوند اخلئ، او ستاسو ښځه به هم د کوروالي نه خوند اخلي. نو دوستانو، دا وه زموږ نننۍ ویډیو. که چیرې دا ویډیو ستاسو خوښه شوې وي، نو دا ویډیو لایک کړئ او دا چینل د داسې جنسي نسخو او معلوماتي ویډیوګانو دپاره لازمي سبسکرایب کړئ. ډېره مننه، د الله په امان.